عنوان دا دی د ژوندون سندره. شپونکیه د شپېلۍ کې دې د ژوندون سندرې وایه، شپونکیه په شپېلۍ کې د ژوندون سندرې وایه، پښتو پښتونولۍ او د پښتون سندرې وایه، چې بیا شي پښتانه او بلوچان غاړه په غاړه، چې بیا شي پښتانه او بلوچان غاړه په غاړه، خوږې د محبت او پیوستون سندرې وایه. ناره د یک هزار د خپلواکۍ وکړه جانانه، ناره د یک هزار د خپلواکۍ وکړه جانانه، او خبره د غیرت او د سیالۍ وکړه جانانه. ګورئ، منزل ته رسیدل خو لوړ همت او غیرت غواړي، منزل ته رسیدل خو لوړ همت او غیرت غواړي، مزل د ازادۍ په لاره لاره جرأت غواړي، خپلواکه کارنامه خو شجاعت او وحدت غواړي چې نشته، خپلواکه کارنامه خو شجاعت او وحدت غواړي. راځئ چې شمه بله په ایمان د پیوستون کړو، راځئ چې شمه بله په ایمان د پیوستون کړو، کیسه ګرمه یارانو د بدلون او د سمون کړو. او راځئ چې د تاریخ پاڼې راواړوو یارانو. دغه زلمي تاریخي ډېر ښه مباحث ویله، خو بیا هم فکر پکار دی. راځئ چې د تاریخ پاڼې راواړوو یارانو، او کره څېړنه وکړو د هېواد د اتلانو، جنډې څنګه رپېږي په قبرو د شهیدانو، ارمان د پاچا خان او صمد خان څه خبر شي، ارمان د پاچا خان او صمد خان څه خبر شي، ملا وتړئ د دغه نومیالو په لاره ورشي. ستاسې خوښه خپله چې ورځئ کې نه ورځئ. ګورئ، د خولې په تشو لاپو ازادي نه ګټل کېږي، د خولې په تشو لاپو ازادي نه ګټل کېږي، چې څوک په څه پوهېږي نو هغه په دې پوهېږي، چې څوک په څه پوهېږي نو هغه په دې پوهېږي. خبرې د عمل دي، امیدونه پرې غوړېږي، میدان د قربانۍ ته وردانګل د وخت ایجاب دی، میدان د قربانۍ ته وردانګل د وخت ایجاب دی. او راغلی بې له شکه وخت ملګرو د حساب دی، ستاسې نه تاریخ حساب غواړي. وخت خپله سرتولو درانه خوبه را بیدار نشو ښاغلو، اوس ویده یو ځان ته خو لاپې کوو. تر ټولو درانه خوبه را بیدار نشو ښاغلو، یو بل سره ملګري او همکار نشو ښاغلو، په لار د خپلواکۍ کې فداکار نشو ښاغلو، او رښتیا د ملي ګټو خریدار نشو ښاغلو. اوس به د خلک د شخصي ګټو لیونی یم، رښتیا د ملي ګټو خریدار نشو ښاغلو. دنیا کې به پریشانه خوارزارو بې له شکه، دنیا کې به بېشک خوارزارو بې له شکه، همداسې به ستومانه او ناقرار یو بې له شکه. راټول په یو مرکز چې لر او بر نشي په مینه، راټول په یو مرکز چې لر او بر نشي په مینه، له ځان او له خپل تاریخ نه چې خبر نشي په مینه، میدان د قربانۍ لره چې ور نشي په مینه، سنګر چې د مېړانې پوخ سنګر نشي په مینه، سنګر چې د مېړانې پوخ سنګر نشي په مینه. مزل د ستر هدف ته بیا هېڅکله نه رسېږو، منزل د ستر هدف ته بیا هېڅکله نه رسېږو، همداسې به ځورېږو او همداسې به کړېږو. نو وکړئ فیصله چې په کومه لاره باندې ځئ. دا ستره تاریخي ورځ دې وي تاسو ته تبریک. د شعر په خوږه ژبه درته وایي غم شریک. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.